بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د مشرق ټی وی سره زم شافی اصل دا وخت تاسو له مهم خبر درکو. د خیبر پختونخوا بلدیاتی انتخاباتو کې د سټینو غلط تقسیم معاملې بل شکل اختیار کړی دی. د صوبای وزیر انور زیب خان د مینه ګل ظفر خان نه په بلدیاتی انتخابات کې د مرستې غوښتو او د لړ کې د مرستې نه کولو په الزام معافي غوښتې ده. صوبای وزیر انور زیب خان لخوا مینه ګل ظفر خان نه د معافي غوښتلو ویډیو مشرق ټی وی ته موصول شوې ده. صوبای وزیر انور زیب خان د جرګې سره د مینه ګل ظفر خان کور ورغلی او معافی غوښتې ده. په دې اړه نور تفصیل اخلو د خپل نماینده الله نور وزیر ناجی. الله نور وزیر، څه تفصیلات دي تاسو سره؟ جی بالکل، په خیبر پختونخوا کې چې کوم د پاکستان تحریک انصاف کې بلدیاتی انتخاباتو کې چې کوم د سیټونو د غلط تقسیم معامله وه، په هغه باندې نن صوبایي وزیر چې کوم اورنګزیب خان دی، هغه د ایم این اے ګل ظفر خان چې کوم بلدیاتی انتخاباتو کې چې کوم د سپورټ نه کولو الزام پرې لګولی وو، هغه باندې یې معافي هم ځینې غوښتې ده. د ذرایعو تر مخه چې کوم اورنګزیب خان دی، هغه باقاعده د جرګې په شکل کې د ایم این اے ګل ظفر خان کور ته هم ورغلی وو. چې کوم د صوبایي وزیر اورنګزیب خان او د ایم این اے ګل ظفر خان چې کومه معافي ځینې غواړي، هغه ویډیو هم تاسو کتلی شئ چې مشرق ټی وی ته موصول شوې ده. او دې نه علاوه ذرایع دا هم ویي چې کوم بچاوټ نواګۍ ډیویژن وو او چې کوم خار ډیویژن د میئر لپاره چې کوم د تحریک انصاف دوه امیدواران وي، هغه صوبایي وزیر دواړو ته ټکټ ورکړی وي. نو هغه چې کوم دواړه امیدواران وي، هغه دواړه په صوبایي چې کوم بلدیاتی انتخابات وي، په هغه کې هر څه وي. نو هغې نه پس چې کوم صوبایي وزیر اورنګزیب خان، هغه په ګل ظفر باندې دا الزام لګولی وو چې هغه د دوی په دې کې نه دي سپورټ کړي. نو دا هغه د وجه نه چې کوم تحقیقات وي، تحقیقات وشول، نو چې کوم د ګل ظفر علاقه ده، په هغه ځای کې هغه چې کوم امیدواران وي د میئر، نو هغوی ته باقاعده ووټ میلاو شوی وو. نو هغې نه پس چې کومه دغه تحقیقات وو، نو په هغې نه پس تحقیقات چې کومه کمیټي وه. ډېره مننه الله نور وزیر د تفصیلاتو راکولو. دا زما په الفاظو باندې چې تکلیف رسېدلې وي، نو هغه زه د دوی نه معذرت خواهم، د دوی نه معذرت غواړم. نور زمونږ ما هغه زړه پارټي ده، زمونږ هغه زړه ورولي ده، په یو پیج باندې بیسو انشاءالله. او دوی پارټۍ دپاره به کار کوو، د عمران خان دپاره به کار کوو، د سیم محمود خان دپاره به کار کوو. او ایم این اے صاحب ته یو ځل زه بیا هم وایم که زما نه خفه شوې، زما نه زه ګیله شکوه جوړه شوې، هغه باندې زه معذرت غواړم. او ایمینه صاحب ته یو ځل بیا هم وایم که زما نه خفه شوې، زما نه زه ګیله شکوه جوړه شوې، هغه باندې زه معذرت غواړم. تاسو له خبر درکو، د خیبر پختونخوا بلدیاتی انتخاباتو کې د سټینو غلط تقسیم معاملې بل شکل اختیار کړی دی. د صوبایي وزیر انور زیب خان د مینه ګل ظفر خان نه په بلدیاتی انتخابات کې د مرستې غوښتو او د لړ کې د مرستې نه کولو په الزام معافي غوښتې ده. صوبایي وزیر انور زیب خان لخوا ایم این اے ګل ظفر خان نه د معافي غوښتلو ویډیو مشرق ټی وی ته موصول شوې ده. صوبایي وزیر انور زیب خان د جرګې سره د ایم این اے ګل ظفر خان کور ته ورغلی او معافي غوښتې ده.